बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तेर क्लास के मुंगा क्रट स्टार्ट करे हो और पकड़ की मुंगा द डेटा द इंसर्शन मौजू मुख्त योड़ा और वैलिडेशन पूरी मुंगा कार खड़े हो से मौजू आ चुआ का मुंगा ऊ कता जबियार आजम लोकल होस्ट और परी की मुंग सरा क्रट अत इंडेक्स पनुमी ओ फाइल दे बदल ता मुंगा एड बांधे के लिए कुछ कुम रिकॉर्ड मुंगल दे इंतखाब खड़े हुई अगर डेटा बेस ता इंसर्ट कीगी नन बमुंग दासे को चु कुम रिकॉर्ड मुंग डेटा बेस ता इंसर्ट करे अगर फुल रिकॉर्ड बमुंगा रिट्रीव कहू और दिल ता चुमुंग सर कुम टेबल दे पदी टेबल के बमुंगा अगर रिकॉर्ड शो कहू नो द हागल पारा चे दे मुंगा कुम क्यूरी लिखू सेलेक्ट क्यूरी वाली को द डेटा द रिट्रीव कहू ले पारा बमुंगा सेलेक्ट क्यूरी लिखू نو زړه زما ګوره چې کومه بر کومه برخه کې تاسو کار کوي عمل ته تاسو خپل کیو دي ان لیکه موږ اوس دې ټیبل کې کار کوو چې دې ټیبل کې کار کوو زبم د خپل کیو ری ولیکم او په دې ټیبل کې تاسو ګورئ تاسو تکراری کی سر نو هډر خو موږ سره تکراری کی دلته بز ټی باډیا خلما او په ټی باډی کې بز ټی آر خلما په ټی آر کې دنه موږ سره ټی دیان دی وی او موږ سره بدا ټی آر بار بار تکراری کوم زنه په دې کانسپټ ما بیسک پوی کړی چې هغه شب په لوپ کې لیکي چې کوم یو شی بار بار تکراریږي چې کوم یو بار بار نه تکراریږي په تاسو لوپ کې نه لیکي نو دلته زه راځم ټی باډی کې زه شدې پی ایچ پی سٹارټ کوم او پی ایچ پی کلوز کوم او د دې نو وروسته راځم لیکم چې اسکیول او اسکیول لیکل نو وروسته راځم دلته چې کوم خپل اسکیول لیکم لیکم چې سلیکټ ال فرام سټوډنټس موږ سره یو ټیبل د سټوډنټس په نوم باندې د نه ټول ریکارډ راواله دلتا ریزلٹ پنوم یو ویریبل اخلم لیکم چې ما اسکولای او بیا ور تلیکم سو کا کیوری او په کیوری کې موږ دوه شنه پاس کوو لمړی شپ پاس کوو کنیکشن دویم شپ پاس کوو کیوری پاس کوو نو لیکم چې کان او بیا ور تلیکم چې موږ سره اسکیول پنوم کیوری دا تو چلاوه دا چې و چلیږي نو موږ سره بس شي شي کیوری باندې شي چې کله کیوری ران شي نو یو ریزلٹ به دی ریزلٹ ترازی اوس کا زرا شي متاوستا په پرنٹ آر کې اگر ریزلٹ هم چې مطلب موږ تلاش تسر اغل نو تاسو یو ګورئ زرا زما پری ٹیگ میں سٹارٹ کو پری ٹیگ مل تک کلوز کرو دے کہ دن نہ چدے حضرت اعظم دی کہ ماشے پرنٹ آر او پرنٹ آر لکھو نور سوتے ہم چمنگ سر ریزلٹ چیک اپ پرنٹ کا صفا دا می سیف کرو او دل تر اعظم ما براوزر تا براوزر کی دن صفا ری لوڈ کو ما نو دا مون نو وچ صفا دل تر ری لوڈ کھا نو مون کہ چلتے یو ایرر موجود تے او ایرر کی مون تو وچ تک لما اس کو لیک کیوری لکی نو دل تا چکم کان پاس کرے دا چے ان ڈیفائنڈ چے مون سرا ان ڈیفائن مطلب دو وچ دا کان پروں ویریبل نشتا خو موضوع څه ده په پوي شو مستاسم په پوي ومه موضوع دا ده چې کوم کنکشن مونږه کریټ کړی دا مونږه اف کنډیشن کې دن نه کریټ کړو دا اف کنډیشن کله چلیږي چې کلم پر ایڈ کلک کوو او زمونږه دا چې ده ګلوبلی په کار ده چې کنکشن زمونږ ګلوبلی په کار ده نو کنکشن سره د هاغه ویریبل چې ده د اف نمونږه د باندې راو باسو دي صحیح ده په خبر پوي شو دا ما د باندې راو چې دا موضوع ته تاسو ډیر پام وی ګوره دا موضوع چې دي دا راځي چې پوی اوس کا سفاری لوډ کوم نو ګوره مون سره ریکارډ لا سره غه مون ته وچی فیلډ کون پینزر ریکارډ پکې موجود دی پینزر فیلډ دی او پدی کې چې دی مون سره اتر ریکارډ موجود دی سو ریکارډ موجود دی اته اوس دا ریکارډز کتا سو ریټریو کو لو غواړې نو دل د بتا سو سلی کې دل بتا سو راشه او تبولی کې چې مطلب رو یو ویریبل دی تاسو کولای شئ هر څومره ورکه مشکل نشته بیا فنکشن مونږ لګو څه پنو باندې ما خپل فچ اساک پنو باندې مته ستوي کنه دا موږ سره بل فنکشن د ډیټا بیس ها د ریکارډ در ابستل پر استعمالي او په یو وخت تا ته سنگل ریکارډ درکې صدر کوي سنگل ریکارډ درکې ته شکل کیوري ولي کې په مایسکول کیوري کې کیوري و چلې چې کوم ډیټا چی ریزلټ راځي اگر ریزلټ به مایسکول فچ اساب ته ورکې لګ ریزلټ مال دا ورکو دا بو سنگل ریکارډ راخلي رو ته به ورکې کزو تاسو ته په دې پرنٹ آر کې رو خو هم نو تاسو به ګورئ چې موږ سره سنگل ریکارډ لاس راغله دی واغه چې دی ID 1 دا نیم احمد دا ایج 25 دا جندر میل دا سیٹی کابل دا ریکارڈ لا سر آگے نو وز با مونگا دا ریکارڈ نور سنگ لا سر آگے دل پر با مونگ سستمال ہو لوب استمال ہو لوب دم دل پر استمال ہی تا سر خود دوزر ریکارڈ ہے دوزر ریکارڈ رو پیوزے لا سر نرازی دا غا فانشن دے دا مونگ دا ریکارڈ رو با جی دا با دلوب کیا جی تر سو ریکارڈ موجی دا با چشی وہ چلی گی خو مخ کلی دینا چی مونگا ریکارڈ رو با جو کچیر تا ڈیٹا بیس کے ریکارڈ نیوی نو بیا اوس ګوره کچې ته مطلب زه دا ریکارډ راوستل غواړم دا مې ته لیکلو ډیټا بیس کې ریکارډ نه بیا بس کې بیا هویر راځي نو زه به لومړی دا چې کوم چې ډیټا بیس کې ریکارډ شته دی او کا ریکارډ نشته دی نو دا غل لپاره چې دی موږ سره یو فنکشن دی کستا سو یا چې ما تاسو ته کلک کړ ته شریکو په ول درس کې ما تاسو یو فنکشن دی موږ سره ماچ کولای نام روز پنوم باندې څه پنوم باندې ماچ کولای نام روز پنوم باندې تاسو ولي کې اف کا چیر تا ماچ کولای نام روز پدې کې کوم نمبر اف روز دی
دی ریزلٹ ته چرازی کدا زیات شلی زرونه مطلب مونږ سره کار شته ده هم دې څنګه نه نو دلته به څو کوم اف کنډیشن دلته سٹارټ کوم خو کلوز کوم به چرتا دی رو نو ورست دلته کلوز کوم کدا ته بس دات کوډ مونږ سره چدی کنه نو دل نو ورست ملته شکلو دا ملته کلوز کوم نو مطلب دا ده چې دې ترمن دا س کوډ لیکل شو دا ټول بچلیږي او که زیاد نو نو بیا به الس ترا شو په الس کې به زه ورته ولیکم چې اکو کوم سره ٹی آر او ٹی آر بی ته چې کوم سره کلوز کړه په دې ٹی آر کې دن نمو سره سو کا اکو کا ٹی ڈی او ٹی ڈی بی ته چې کوم سره کلوز کا او زبر رازم سوتی جانی لرو یو دوا درې سلور پینځه دا پینځه وړه یو ځای کوما نو لس لیکم کال سپین لیکم چې لیکم کال سپین سو دې موږ سره پینځه نو پینځه لیکم او په دې پینځو کې لیکم چې نو ریکارڈ فاؤنڈ ریکارڈ مونږ سره پیدا نشو دا به که ریکارڈ نه ویني یوزر ته بس شو کیږي دا به شو کیږي اوس ګوره کچې ته زرا شه مدلتا او دلته ولیکم چې مطلب لس نو آیا مونږ لس ریکارڈ لرو ډیټا بیس کې نه لرو اته ریکارڈ دي کنه اوس که زرا شم سفری لوډ کوم نو ماته سوي نو ریکارڈ فاؤنڈ فکر دې مطلب ریکارڈ دلته مونږ سره نشته ځکه لس نه زیات ریکارڈ نشته مونږ سره نو زلک دې تنو سٹیلم ورکوما چون موږ بوت سیپ استعمال کړو لیکم چې کلاس او کلاس کې لیکم چې ټیکست سنټر نو دا موږ سنټر تراشي اوس باندې پوه شو او تل لیکم چې پی وای او پی وای 5 کو مطلب پیډینګ ټاپ او باټ بیل موږ چې 5 کو دا تاسو رو تنه شي لیکلې دا به تاسو چې لیکې دا تاسو ټی ټی ته ولیکې نو دا مکمل کلاس دې نه کټ کوم ټی ټی ته ورا شوما دوړه کار به وشي هم به موږ ټیکست سنټر تاسو او هم به موږ سره پیډینګ راشي سفری لوډ کا دې رقم ده نو وس دا شو او که چې دا زیرو کړم نو بیا هم سره ریکارشن بیا دان شو کیږي موږ سره فکر دې بیا دا برخه چلیږي نو ګوره که چې دا ریکارډ زیات او دا کوټ چلی کنو بیا دا کوټ چلیږي ها په دې کوټ کې وې څه کو دې پرنٹ آر ته نور ضرورت نشتا دا بز دې نه لری کوما او دلته دا چې کوم ما رو لیکل دا هم دلته نه لیکو دلته بوس مونږ وایل لوپ لیکو سې لیکو وایل لوپ او وایل لوپ کې دنه بمږه دا لیکو دې رقم ته اوس وای لوپ څه کوي څومره د شکر ریکارډ موجودي دا بای ډیفالت هغه مر خپل چلیږي د له پارس کنډیشن مونږ نه ورته مطلب لمړی انیشلایزیشن خو بیا انکریمنت دا دا نه دا شې نشته دا فنکشن په دې کې ورواچو د خپل ګوري چې څومره ریکارډ تاسو سره موجودي دا هغه مر خپل چلیږي اوس باندې پوه شو نو یو یو ریکارډ مونږ ترا کی نو لوپ بدل د سٹارټ کوو او لوپ چې ټک کلوز کوو د الس کې دنه کلوز کوو ترڅو دا منځ کې کوډ چې دی دا باید او چلیږي اوس ګوره پدې کې مطلب زه هلو اچوم نو ګوره موږ سبا هلو اته زله پرنټ کیږي فکر دې ولی اته ریکارډ اړه راوي اسکی موجود دي نو تاسو را دا اته زله او چلی دو اوس پدې کې دن نمګ دانه کو پدې کې دن نمګ څه کو خپل ریکارډ شو کو نمړې آی ډی شو کو نو زرا زما اور دم چې پی ایچ پی سٹارټ کلوز او پدې کې دن راځم کوم چې اکو کم دسه رو اکو کا او پرو کې سی کو کا آی ډی کو کا موضوع باندې پوښوې چون روم سرا اسوسییټیو اری دا سلام سرا اسوسییټیو اری دا او پدې کې دن نمو سر سرا جی دا چې کوم تاسو سره کلمونه موجود دي کنه دا بس تاسو کیز وی او دا بس تاسو ډیټا وی کای دي لیکنو آی ډی در کې کنه نیم دي کې نیم در کې کای ایج لیکي ایج کای جنډر لیکي جنډر او کسی تی لیکي سټی در کې دا په خبر خو پوهیږي نو څه زرا شم کلک کړم نو ګور آی ډی ان ټولې موسا شوي ریسیو شوي زرا زمو ته سوي ما کاپی پیسٹ میں کوم دا اور تم چمو سا نیم ام پرنٹ کا نو گورا ٹول نمونہ بل تم سرا پیسٹ جی زو تم مون سا س پرنٹ کا بل مون سا ایج دے نو مون سرا ٹول ایج پرنٹ شی زو تم مون سا جنڈر پرنٹ کا نو بل تم سا سو شی ٹول جنڈر بل تم سرا پرنٹ شی زو تم سو کا مون سا سٹی پرنٹ کا نو تب مون سرا ٹول سٹی پرنٹ شی موضوع ان پوچھ وے نو دی طریقے سر بتاو چھ کوے تاسے با کار کرے اوس دغه کیوری چې مالی کله او دیوان چې کله ما ډیټا ریسیو کړه پدې کې تاسو هارډ اول مینیپولیشنز کولای شئ چینجز پکې راوستلی شئ یو کس تاسو وایي چې کوم لیټس ریکارډ دی هغه به ټولو نه بر راشي سر کې راشي سبق کو هارډر نه استفاده کو څه نه استفاده کو آرډر آرډر بای آیډیا خلو بیا بسلی کو ډیسندینګ با خلو چې کوم غټ آیډی بیا هغه بر راځي غټ آیډی کله راځي چې کله لاست ریکارډ انزرټ کیږي اوس بل ریکارډ لمو ساتره ریکارډ شته کنه بل ریکارډ چې انزرټ کوم څو بشي نه بشي نه هغه غلط شو کنه ابا چرته راځي سر کې برازي نو ته بزرا شمه او دا چې کومه کیوري مالیک دلتا دلتا بزور ټولي کومه چې آرډر بای سباندې آی ډی باندې سی کا ډیسندینګ کا سفری لوټ کا دا والا لاست ریکارډ بتا سره مې چرته راځي سر کې راځو ګورو مطلب زور کومه چې جواد
هلته لیکم چې 22 سیټي کونر دلته میل میل منتخب کو اډ میکو نو مونږ ته ایرر راغی مونږ ته راغی ایرر ایرر څه وای مونږ ته وای چې ابجیکټ از الریډی کلوزډ ابجیکټ مونږ سره شوه دی کلوز شوه دی د چاته وی د کار کو انزرټ شو د کار چا شو انزرټ شو خو چې کله ریکارډ انزرټ شو مونږ لاس کې دغه کنیکشن کلوز کړی کنه سلیکټ تاونه چلی دلته ګوره سي سلیکټ کمان تاسو نه چل ځکه بره کنیکشن کلوز شوه دی نو تاسو به کنیکشن چې تا کلوز کاوه لاندې به کلوز کاوه نو دلته تاسو راشي او چې کوم کنیکشن دلته مونږه کلوز کړي دا به تاسو ډیزاین کټ کړي ځکه لاندې خو بل کیوري مل کې شوی دا نو بیا به هغه چیرته چلیږي نو تاسو به راشي او لاندې به تاسو دا دلته بند کړي خپل کیوري دا خدل دا بند کړي د کنیکشن ته کلوز کولو ګټه مو کتله چې دا تر ریکارډ انزرټ کې او تا کنیکشن خلاص پری خو ته هیکر کول شي ستاسو د اخلاص کنیکشن استفاده وکړي کتا کنیکشن بند کړو کاغه هر څومره کیوریان لیکي هغه بنه پاس کیږي کنیکشن الریډی شش شوی دی کلوز شوی دی نو تاسو چې کله هم کار کوي ډیټابیس ریکارډ انزرټ کوي نو کار کې دوه نورو سره کنیکشن چک کړي کلوز بیک کړي تر څو د سنچ خارجي کس پکې کیوري ولي کې او کیوري تاسو سره رنګ شي موضوع باندې پوه شو نو دا کار به تاسو لپاره نه غورځوي نمی ورواچو صفه وزلی ریلوډ کوما نو ګوره جواب ټولو نمبر راغی کنه اوس دوباره راځم مطلب لیکم چې صادق دلته لیکم چې مطلب 25 دی او سیټی لیکم چې مطلب جلال آباد دا میل انټر کا نو ګوره صادق سره کې راغی دا مون صدر کارت انزرټ کولو خبره ده اوس یو کس وی ماته پینزر کارت شو کنه نور مو شو کو سبا کو سن استفاده کو لیمټ نه استفاده کو لیمټ نه استفاده کو دلته بازار شمه خپل کیوري کې بری کم سو کا لیمټ هو لگاوا سونه لیمټ هو لگاوا پینزر لیمټ هو لگاوا سفری لوډ کا تاسو بس کېږي پینزر کارت به شو کېږي لیمټ چکلا لگے نو آرډر نه به ورسره لگے ها نو تاسو شو پینزر کار بشو یو دوا درې سلور پینزا نو بتا سره نشو کی او که چې دا کنډیشن لیکل غواړم تاسو کنډیشن هم لیکلای شئ موضوع باندې پوه شئ نو دا مونږ سره مطلب هر ډول کیوریج تاسو لیکل غواړئ تاسو لیکلای شئ اگر تاسو خپل خوا خدا دا مونږ سره ریکارډ ریټریف کولو خبره وا اوس غواړم ریکارډ ډیلیټ کما څه کما ریکارډ ډیلیټ کوم هر ریکارډ به څنګه ډیلیټ کوم نو دا اغل فار به مونږ څه کوو دلته چې ما سیټی لیکلې دلته بل ټی چا خلم لیکم چې اکشن څه لیکم اکشن او اکشن کې بځي یو بٹن خلم څه پنوم ډیلیټ پنوم باندې دلته بځرا شمه او تبې یو ټی دی والا م پدی ټی دی کې دنه وټم چې انکر ټیګ او پدی کې لیکم چې ډیلیټ دلته بځرا شمه مور سی پلاس لګوم بیټین بیټین لیکم چې اس ام او بیا ټلیکم چې بیټین ډینجر سفری لوډ کا نو دا وایو چې کله پردی کلیک کوم باید دا ریکارډ شي ډیلیټ شي چې کله پردی کلیک کوم دا ریکارډ ډیلیټ شي چې په هر یو ریکلیک کوم هغه ریکارډ به چې موږ سره ډیلیټ شي خره ریکارډ چې ډیلیټ کو پر ریکارډ ډیلیټ کولو کې کمال سوی ریکارډ موږ ته پر کتلو ډیلیټ وو آیډی ته پر کتلو ډیلیټ وو نو موږ کله پر بٹن کلیک کوو نو بعد آیډی ورکو کنه چې دا ریکارډ شکا ډیلیټ کا انکر ټیګ موږ سره پر استعمال وو چې کله موږ یو ځینه بل ځای ته ځو هم څه کنه نو دلته موږ څه کوو چې کوم ځکه ته دا ریکارډ ډیلیټ کړه دا فایل نمبر ته ورکې نو تاسو سموي چې فل حاضر ټول کار پم دیو صفه کې کوم نو زه بس کوم د کوم فایل نمبر لور کوم د انډیکس ډاټ ایچ پی ایچ پی فایل نمبر لور کوم چې ته راځي بیرتا ام دی فایل ته راځي او خالی بنه راځي ځان سره بس راوړي آی ڈی بار راوړي د موضوع ته خو غوړ کې اوس مونږ کیوري سترنګ پاس کوو څه پاس کوو کیوري سترنګ پاس کوو دلته بتا سو واچې کوېشن مارک څه به راچوي کوېشن مارک باچوي فایل نوم چولې کوې کوېشن مارک باچوي کوشن مارک نو څه بتا سو ویریبل والا چې ارس نمبر ته ورکول غواړي مونږ سره ورول غواړو آی ڈی ویریبل ته بسو نمبر کو آی ڈی ورکو پوسټ آی ڈی ورکې سټوډنټ آی ورکو اساس ځوان ورکوم چې سټی ڈی آی ڈی مساوي کې ګل چا سره دلته کوم ریکارډ مونږ ریټریو کړي کنه پدې خو پوهې کنه ام دا ریکارډ به مونږ لنه سکو پاس کوو دا می کاپی کړو بل دمه پاس کوچی آی ڈی دلته شو کوا چې ته شو کوا دلته وس کا راشم سفری لوډ کړم او دلته پدی ودری کوم تاسو دغه صحیح ته خیال وکې د چې کله پدی ودری کوم څه وای انډیکس دات پی پی دلار شو سټډنټ آی ڈی سودا نه هزان سره وېسا ګوره پدی چودری کوم څه شو اته نو چې په هر یو ودری کې اما غ آی ڈی دلته پاس کی کنه نو چې کله پردی کلک کړم ور یو آر ال کې اوسو ګوره سټډنټ آی ڈی شپک پاس شو کنه خو یو آر ال نه چې کله ډیټا خپل پس باندې راخلو ګټ باندې راخلو یو آر ال کې چې کله ډیټا راخلو مونږ سره سوپر ګلوبل ویریبل دی ګټ پاغه راخلو صحیح ده نو اوس بس کو دلته به مونږ راشو برا چیکینګ به وکړو مړه
دلته بز راشم او ته بولی کوم څوکا ډیلیټ کیوری لمړی بز ګورم چې آیا مونږ سره ډیټا شته مو کنيشته نو ځلې کوم اف کا چیرتا ا کچې ته ډیر کولی کوم زه به تاسو لمړی ستونزه وکم چې ستونزه چې جوړی ګور او سولا ځلې کوم چې مطلب ډیلیټ اسکیول کنا په دې کلیکم چې ډیلیټ فرام students students the choka delete ka where id is equal to cha sara likma chi mung sara get aur paget ke liye cha sara student id sara le cha sara student id sara da query run kaul gwaadi kana no likma f ka cherta mysql ai aur ya likum chi query aur connection pass kom aur pase bya delete sql pass kom ka cheta da run shuno tura ke kana mta no bya bara shi dalta او دا میسج ولته چې کې شوبه کې میسج می راواغوسو دلته می ورواچ او دلته کوم چې ریکارډ ډیلیټډ او ځبن پوښوې او ګوره زرا زملتا اوس دلته موږ سټډنټ شته دی کنه چې موږ سفر لور کړم شپږم نمبر ریکارډ ډیلیټ شو دلته تاسو شپږم نمبر ریکارډ ښکاری نه ښکاری میسج راغې ریکارډ ډیلیټډ ول دې وستون زدا ستون زدا دا کته ډایرکټ دی سفید لګورم سر دا آی ډی موجود دی کنه کله دا دل کوم ډایرک انډیکس تر اځم تا ته بیا ویرار راځي صبر راځي ایرار به راځي تا ته وی چتا یو کمانډ لیکل دی یو کیوری دی لیکل چې ډیلیټ فرام سټوډنټس او ال د آی ډی پاس کړي اغه آی ډی هم سره نشته دی په یو آر ال کې نو موږ بلوم لري چې کو چې آی ډی شته دی او ک نشته دی نو بیا به څه کو دلته بزرا شما دا به دز نه کټ کړم کوم اف کا چیرتا اس سټ سټو موږ سره سو ډالر انډرسکور ګټ او پګټ کې موږ سره سټوډنټ آی ډی سټو نو بیا به دن راشه او دا به کیوري ران کې کنو بس اسیم نشته ده نو اسکه راشم سفر لوټ کوم نو ایرر لاړو په کار پس او چې کله په ډیلیټ کې لیکې نو ګوره اتم نمبر ریکارډ ډیلیټ شو وم نمبر ریکارډ ډیلیټ شو پنځم ډیلیټ شو څلورم ډیلیټ شو کله کو تاسو سره ریکارډ څه کیږي ډیلیټ کیږي با موضوع باندې پوښ وین نو نه کلاس کې تاسو دوه کار وکړو ډیټا ریټریو ډیټا ډیلیټ ان شاء الله پدې کې بحث ډول کنفیوژن چا سره نوي بل کلاس چې راځي دا بل خبره سره شوی اماده وي بل کلاس کې بس کول خیر سره اپډیټ کار وکاو او بش خو شو موضوع باندې نو دا کوم راکار دی او بګي اوس نشته بګي class 4 today.